بعضی وخت کې دغه والا چې دا څوک چې دا خوږ آواز کوي یا سندرې وایي لکه سور کې راشي دی لکه سور کې راغی چې الله نبی راغی زموږ وعده یو ګرمه کړی پکې راواچول وفینا نبی یعلم ما فی غدی نن په مونږ کې داسې نبی راغلی دی زموږ دی وعده لا چې د سبا په حالاتو باندې خبر دی. الله اکبر. د الله نبی چې دا کلمات اورېده وایي دا دی ته وایي چې مخکې زما باره کې څه ویل هغه وایي دا مه وایي سبا په حالاتو چې خبر دی هغه بل ذات دی زه نه یم هغه الله رب العالمین. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل دینه منع فرمایلی نه هغه الفاظ وایه چې کوم په شریعت کې راغلي. اے ایمان والاو مو وایه کلمه د راعینا او وایه کلمه د انظرنا واسمعوا به واورئ د نبی خبره یې قبول کړئ. وللکافرین او دپاره د کافرانو عذاب علیم عذاب دی دردناک. ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين وزدلتا دي ايت کی دی يهود الزجر يهود تا زجر دے داغي په عناد باندې او د دې مخ کی حکم د پاره دو وجوهات ذکر کړي. الله فرمای راینا مو اي انظرنا واي زکه دا انظرنا کلمه ډیره د خیر کلمه ده او بلدار دا یهود چې تاسو سره ډیر سخت بغض او حسد کوي نو دوی تقلید مکوي د دې خبر پسې مزه هغه پتا شو کې دا غلط کلمات خور اول غواړي نو دا غوي تابعداري مکوي. دویم دا د الله در باندې خاص رحم کړي دي او فضل در باندې کړي دي نو دا الله دا فضل م بندوي د یهود په تابعداري باندې. ما يود الذين نغوانی هغه کسان کفرو چې کفر کړي دي من اهل الكتاب د اهل کتابنا ورانه کتابو کې کافران. الله فرمایي دین نغوړ ولل مشرکین او نو مشرکان دا غوړي ايو نزل عليكم چې نازل دي کړي شي په تاسو باندې من خير انس خير من ربكم تاسو در رب طرفنا. يهود اهل کتاب او مشرکان دا نغوړي چې په تاسو در رب طرفنا سرش خير راش خير دا کراینا کریمه الله ختمه کړه او انظرنا کلمه را خیر دی پاره هغه بل کې نقصان او ځکه الله لري کړل او بل در باندې الله خاص رحم وکړو چې تاسو دې اصلاح وکړل ځکه اور پسې وي والله والله چې یختص برحمته خاص کوي په خپل رحمت سره مېشا چاله رچو غړي. الله رب العالمین چاله وړي خاص رحمت پیوت والله والله چې ذو الفضل العظیم خاون دې د فضل لوی لوی فضل کوم کې دی الله رب العالمین. ما ننسخ من آیتنا او ننسها نأتي بخير منها او مثلها. دا اوس جواب دی یو بل سوال چې دا دی یو پنځم اعتراض دی هغه دا دی یهود اعتراض وکړ دی یهود به دین کې ګوره نسخه نشته یهود او نسوارا دواړه دا نسخه نه مانی منسوخ کېدل د حکم نه مانی دې کې دوی خپل یو غرض دی اگر از تا سروس تو ویم انشاءاللہ دوی یو اعتراض ہو کڑلو اعتراضی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانی دعوی کڑلو چیر دا سنگ چلنے تکل یو حکم ہوئے چی پا اللہ ما مانی دا حکم نازل کڑے سو وقت پوری پاگئی عملو کی بیوے یل آگا حکم اس منسوخ شوز دا بل حکم دے ندیسی احکام خوبو کنا قرآن کی برازی زیب زیب بگم نشاندهی کو انشاءاللہ چاول دا حکم بیادار آگا نو په ابتدا کې بعضی احکام هغه الله رب العالمین رستو منسوخ کړو دیو جن رستو د قبلې د بدلېدو مسله را روانه ده نو دلته نو استاذین سازی کوي اوس قران چې اوس نو استاذین برابر نو بعضی احکام د شو ابتدا کې یو شان به رستو هغه منسوخ شو بل شو لکه ابتدا کې حکم داو د روجی په باره کې چې څنګه د ماخام روجه ماته وکړل او سترګې دې پټې شوې ستا بل روزه شروع شوه پښمنه مشمنه پکې بیا نه خوراکونه او کله کله به دسی مم کېدله لکه بخاری کې دا واقع راغلی ده یو صحابي له هغې کور والا ډوډۍ راوړله ستړی روژې ټوله ورځ نیولې وه ده لکه ډډه ووهله او ماښام ټیم نږدې دی
کور والا ته مخې ته ډوډۍ کېښوده او چې ډوډۍ والا راوړله نو دا اذان په ده باندې شوی دی او دا ځوان ایسته اوده شو چې راغه سړي ډډه لګولې ده هغې والله طعام تیاروو چې دا وله زه ورکړم دی وخوري نو دا کور والا خو یې داخله دا به اوس دغې ده ویښ به ناست طعام هغه پې نور ډوب شو د نور ډوبېدو نه بعد پې خوب راغلی کور والا یې ورته ویل ځان دې هلاک کړه دې څه وکړه دومره په تکلیف کې وې د یوې روژې د لاسه بله در باندې راغله خوراک دله ما راوړو توده شوی به ډایرکټ به بغیر د خوراک نه کله بله روژه شروع شو چې ما غروب الشمس د نور پرېوتو نه بعد به چې سترګې به دې پټې شو که به دې څه خوړلی وو کنه بله روژه به شروع شو خبره ګرانه وه که اسانه وه اوس خو زمونږ د ټوله شپه چې خوراک کوم خپې وته خوایدلی لا بیا هغه روژې نو په دې کې الله رب العالمین او بعضې صحابه دي چې هغې له نزدیکت وشو د شپې کور والا نو بیا الله رب العالمین او حکم منسوخ کړو او دویم حکم دا راغی همدې صورت کې رستو راځي انشاءالله چې بس د ماښام نور پرېوتو نه بعد خوب کوئ که خوراک کوئ تر پیشمنی پورې جایز څو پورې چې سار فجر نه داخل شوی داسې به نور بعضې احکام قبله وه اول بیت المقدس طرف ته شپاړس یا اوولس میاشتې منځونه کېده هغه الله منسوخ کړله کعبه قبله وګرځوله یهودو به اعتراض کو ته څنګه ته د الله پیغمبرې چې نن یو خبره کوې بیا سبا بله خبره کوې دینه خو دا معلومیږي چې ته په دې خپل دین کې متردد او ګډوډې معلومه شوه چې ته د الله پیغمبر نه یې نعوذ بالله د یهودو ته ښه پته وه چې نسخه شته منسوخ کېدل د حکم داسې دي دا شته دی د الله قانون دی کله یو رالیږي کله ولې نه منله وجه سوه دوی که دا منلی وې نو بیا خو په دوی رد راتلو کنه ځکه چې یهود دا ومني چې نسخه شته نو هلته خو د دوی کتاب بیا منسوخ کېږي کنه تورات منسوخ کېږي او بیا به ایمان په چا راوړي په قرآن او د الله په رسول صلی الله علیه وسلم باندې نو ځان نه یو عقیده جوړ نه نه بس د الله یو کتاب چې نازل چې هغه څوک منسوخ کوي ور هغې منسوخ کېدل نشته دی مطلب یې دا چې پرې چې موږ په دې خپل باطل دین باندې کلک نه دا یو غلط عقیده دوی جوړه کړل نه الله فرمایي زه چې کوم آیت منسوخ کوم یا ای نبی کله تا نه یې رکم نو موږ د هغې په ځای باندې غوره د هغې نه راوړو د هغې نه بهتر حکم نازلوم فایده پکې ډېرې د خلکو او اجر هم پکې ډېر او که داسې نه وي غوره نو د هغې په مثل خو به خامخا وي اول خو به د هغې نه غوره یو که غورهوالی پکې نه و نو مثل خو به خامخا وي د هغې نه به کم نه وي نه الله فرمایي ما ننسخ هغه چې موږ منسوخ کو من آیت کم یو آیت او نن سیها یا مونږ غیر کوستانه زمانه وی نو ناتی به خیر منها مونږ راوړو غره داغینا غره داغینا په ثواب کې غره داغینا په مصلحت کې او غره داغینا په منفعت کې منفعت او فائدہ او ثواب ډیر او مصلحت هم ډیر او مثلها یا داغی په مثل باندې راوړو مثل معنا په عمل یا ثواب کې د مخ کې برابرۍ خو د مصلحت سره ډیر موافق دروستنه حکم دي کې مصلحت ډيري ګوره په دې امت کې ناشنا ناشنا علما تیر شوی عجیب عجیب د يهود نصارا باندې باز علما وړي کلک کتابونه لیکلي خپل علمي کتابونه او باز علما تلي دي سره بحثونه کړي اوس په دې نږدې زمانو کې د شي علما تیر شوی چې وی دي باز اهلي کتابو سره بحثونه کړي نو دا یو عالم ویلاله چرته د اهلی کتابو سره بحث پم دې مسله باندې چې غویل نسخه نسخه نشته نسخه نشته منسوخ کېدل نو په دې کې هغه د شکارو کړو چې هغه خواله لاړل چې لاړل نو هغه چې د کوم سیز کار کوو هغه اهلی کتاب نو هغه ته ویل چې راځه تا نه یو سیز اخلمه لکه سودا مودار سره وکړه ول ټیک ده چې اخلې وخت پیسې راوړل در به درک وای ښا چې دې لاړ له ځان سره پیسې ورو ډالر نو سي زاله ډالر ویول چې کوم حکومت ختم کړی لکه تاسو چې په خوانه نن نه د ډیر کال مخکې کوم پیسې دی اوس نه چلےږي هم د دې حکومت د منسوخ شوی دي کنه هغه نن ځان سره ورول او سي دا موجوده ویول چې کله پیسې ولا ورکولې دا موجوده کرنسی مو ورکړله او هغه زړه یې پکې ورک هغه د سیوالو ودا خو صحیح دی او دا نورې صحیح نه دی څنګه صحیح نه دی
ولی وی دا دی حکومت نه دی دا حکومت دا نون پی نه لیکل شوی دا بینک نه دی جاری شوی وی دی خو لکه دا اوس نه چلیږي دا ولی نه چلیږي یار ځان یې وتا ساده کړل دا ولی نه چلیږي وی حکومت ته نو بس یو آرډر جاری کړي بادشاهي حکمرانی دا خوخه دی کوم څه فایده یې کنه څه مصلحت دی ومن ته څه پته ده خو بس یو وخت پورې دغه چلیدلی او بس بیا حکومت را ولګېد او هغه ختمې کړو زدای نه دغه نه دی منظورې زه په سودا نه ورکوم بده کې کدا جدید کرنسی راوړي خلک نه دغه منسوخ شوی بل ښه بل دا ولې د چل کېږي دا خلک دا منسوخ کوي دی که بس فایده یې سره په خپل مصلحت خطوي وي ښه د انسان منسوخ کېدل منی او د الله منسوخ کېدل نه منی چې الله رب العالمین یو حکم را لېږلی او مغه الله بادشاه دی د دې ځمکه د بادشاه قانون خو مني او چې کوم د اسمانونو بادشاه دی هغه قانون نه مني چې هغه یو حکم را لېږلی او بیا وبس دا منسوخ شو به دغه مې لرې کوس دې بل باندې عمل کوم سړی وایي حیران دریان کې بدې خبره باندې او دغه شان د ماهر ډاکټر دا مثال دی او د طبیب یو ډاکټر دی ته بیمار یې ته ولا ورغې هغه تا له علاج وکړلو ټیسټونه یې دلته وکړل نو دوایي درته ولیکله تا ته چې دوایي ولیکي تا ته وایي هلکه فلانې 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 سي څلور پنځه ته بیا به نه خورې ښه دا پرهیز دی او بیا راته څه وایي دا دوایي یو میاشت استعمال کړه بیا راشه ته چې میاشت دوایي استعمال کړه او بیا ورشه ډاکټر ته بیا ټیسټ وکتل چې ستا ټیسټونه وګوري نو د تیر یو میاشت نه بعد ستا حالات بهتر شوي تا ته څه وایي او ما غلط دوایي درته لیکي که بدلې لیکي ها بدل شي بیا راته بل دوایي ولیکي مختصر مخکې لږ ډېر لیکي بیا ته یو دوا ولیکي یاره ته وایي بس صرف دا یو ګولې کې جاري ساتم نور الحمدلله خیر او بل د څه وکړه چې کوم سیزون ته ما ویل بس خبره وس برابرې زه نور وهم ما هم مکړه اوس به سړی دا وایي څومره قمقل ډاکټر دی مخکې یو څه لیکلي اوس یې بل څه ولیکل دا خو نه پوهېږي جاهل دی دې ډاکټر ته پته جاهل وایي که پوهېږي بوته تلاوت منسوخ شي حکم موجودی تلاوتی منسوخ شوی حکم موجودی در رجم آیت مخکې په قران کې وو تلاوت کېده به نو حکم در رجم شته چې واده والا بدکاری کوي په رجم دی او تلاوت نشته اپ حدیث کې راغلی دی صحیح روایت او کله کله دسی کیږي چې حکم منسوخ شي او تلاوتی په قران کې باغ ایتون نشاندهی مونږ کو ان شاء الله تی تلاوت کې او عمل پنه شکواله حکم منسوخ شوه او تلاوت کوا اجر به تملاوی خو حکم مخ کې وو وسنه ده منسوخ شوه او په قران کریم کې د سیتونو بعض علما یو ذکر کړی لکه امام سیوطی رحم الله وی چې یو شیتونه داسې دي چې هغه منسوخ دي شاول الله رحم الله را لګیدلې پاغي کې بعضی د تفسیرونه کړی دي چې پاغي کې په یو تفسیر باندې چې واخلی نو منسوخ چې بل والی والی محکم پاتې کیږي ناغه پینځو آیتونه تراوستي شاول الله رحم الله فرمای پینځه آیتونه دي چې دا په قران کې دي منسوخ هغه کوم بعض علما یو معنا د سکړي چې په یو معنا باندې محکم پاتې کیږي خو بل معنا چې په کوم بل معنا باندې سپاتې کیږي منسوخ کیږي حکم منسوخ شوی نه الله فرمای علم تعلم ان الله على كل شيء قدير ولتن کوی چې الله پارس قادر دی چې پارس قادر دی هغه قادر ذات دا کولای شي چې یو حکم لري کې بل راوي بل دادا علم تعلم آیتا سن آیتا نکوئیگی دام دلیل دیر نسخی چه دا نسخ دا اللہ رب العالمین اختیار دی ذکر بادشاہ دی و دا بادشاہ خواق دا قانون جوڑی علم تعلم آیتا نکوئیگی ان اللہ قنن اللہ لہو ملک السماواتی خاص داغ پہ اختیار کی دا بادشاہی دا اسمانون والارد و دزمکی وما لکم و نشت استاس دا پار من دون اللہ سوا دا اللہ نا من ولی سوک دوست ولا نصیر و نکم مددگار د الله نام څوک نشي به اخلاص اوله کله الله نه فرمانه نه موکړه څوک دوست مددگار هم بیا نه شي ام تريدون ان تسالوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالايمان فقد ضل سواء السبيل مخکې د نسخ خبره وکړه چ الله رب العالمین یو آیت منسوخ کی دا غین غورا یا دا غیب مثل بیا راوړي وجدار چې هغه قادر ذات دی بل بادشاہ دی د اسمانونو د ځمکې
دا خو خدای چې کوم قانون هغه بل نازلی او مخکنی ختمی اوس دته دی چې زجر او رټه نه ده پدې خبره باندې چې دا خلک راولګي دا په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې اعتراضات کول نو يهود سره خطاب دي يهوديان برا لګیدو د الله په نبی صلی الله علیه وسلم باندې به مختلف سوالونه کول شبهات به کول دا اعتراضات او شبهات به ولې پیش کول دا ردی د پاره چې مقصد به دا چې د الله نبی بزر مون به دغه کلا جواب به کو او اعتراضات به کول اسبیس الله ودا ستاسو جوړ عادت دي ستاسو مشران هم دغه شان را لګیدلو او موسی علیه السلام باندې اعتراضات کول او دغه شان سوالونه به کول او شبهات به واردول ام تريدون ايتا سودا غوالي ان تسالو رسولكم چې تاسو سوالونه وکړئ د خپل رسول نه په طریقه دي اعتراض باندې تاسو دا غوالي چې د دې رسول نه رسول کوم په توګه کو چې تاسو رسول چې دا رسول په الله ټول لره لګلې کنه يهود لم الله لره لګلې او هغه ته خو زیاته پته و چې دا الله رسول نه نخي ولکتلې تاسو دا غواړئ چې دې رسول نه ته پوښتنه وکړي په طریقه د اعتراض کما سو اله لك څنګه ته پوښتنه وکړي د موسی د موسی علی السلام نه من قبل مخکره دینا لك څنګه دې نه مخکې موسی علی السلام نه ستاسو مشران او يهودو په طریقه د اعتراض ته پوښتنه کول نو دا ته پوښتنه د اعتراض د نبی نه کول دا د سیدې لکه ایمان بدلول په کفر باندې نعوذ بالله دا غوته خپل ایمان بربادوي او ځان کافر کوي په دې باندې وجداد چې په نبی اعتراض کول له خپل ایمان بربادي ده ومن يتبدل الكفر وغسوك جغوا خستليني خوخق للكفر بالإيمان فبدل الإيمان كي كفر بدل كي په إيمان مانا دارا آغا كفر واخلي و إيمان پريدي فبدل الإيمان كي كفر غركي نچاچ دا كارو قلو فقد وضلان يقنن دا إنسان غمراش وعوده دا سواء السبيل دا برابر لارنا حق لار دا دين وعوده دا إنسان ود كثير من اهل الكتاب بل زجر دویم چې د اهل کتاب را لګي خلق مرتد کوي د الله د حق دین دا سي دعوتونه کوي چې د مسلمانان مرتد شي نعوذ بالله ود الله رب العالمین دا دین پری دا ولی دا د دې د وجنه چې دوی په ژوند کې حسد دي حسدا من عند انفسهم یو سره وای دا حسد په ځکه راغلی چې جاهلان دی پویږي نه وینا نه خو پویږي من بعد ما تبین لهم الحق پس د دین چې په حق خو پوی شي حق ته واضح شي خو زدین عنادین ود کثیر من اهل الكتاب غواړي ډیر د اهل کتابونه ود غواړي خوخی ډیر د اهل کتابونه کوم خبره خوخی دا خبره خو خیل او يردونکم چې واړی تاسو لرا مرتدم واړی تاسو من بعد ایمانکم رسل د ایمان راوړل تاسو نه کفارن کفر کوونکی چې تاسو د ایمان نه واړی کفر ترپ دا ول حسدا زوجد حسدنا من عند انفسهم چې دا حسد را پیدا شوی او راوته د دې د زړونو نه دې به نه سنل کې او دې زړونو کې حسد دې د دې حسد د لاسه دوی لګیا دي د مسلمانانو ترقی او د دین اسلام ترقی نه غواړي د مسلمانانو مرتب کوي د دین د الله څخه ست کتاب دی مونږ ته یو ټول مرزونه راخو دي اوس هم د يهود نه سوار او د مختلف پروګرامونه روان کړه کله به یو پروګرام ان جی او به د پروجیکټ په نوم بتاله راغلي خدن نه په ګوړه کې زار پراته ته به د الله د دین نه اړي کله به د زنانو به حي یو دم به کېرش چې مونږ ته پکې پوسټونه د خواتینو په کار وا وا بیا هغه سره سکه یو کم کم کارونه کوي هغه به زمانه تاسو ته خپته الله فرمایي دې دقه غواړي دې په ژوند کې د مسلمانانو سره حسد دی
دوی غواړي چې مسلمانان د خپل دین نه واړي د ایمان نه واړي من بعد ما پس دا غنا تبين لهم الحق چې خخ کاره شوی دی دوی ته حق حق ته غواړي خو معلوم دی خو ته پته دی د اسلام حق دی او دا نبی حق دی او دا قران حق دی او دی به وجود دا کار کوي تاسو به څه کوئ مؤمنانو لپاره پنځه آداب چې دوی دا کار کوي نو تاسو به څه کوئ فعفو پتاسو معافی کوئ او مسفحو او بے پروا شئ د دوی نه مخ ته واړوئ عفو نه مراد معافی کول دي د هغه بدو خبرو او د بدو کارونو چې ستاسو په باره کې دوی وایي ګډې وډې وایي نورې را دې بدې وایي بس لګیا دي ته په خپل دین کلک شه بس ځان برابر کا او بل دا د وسفحو صفحه وکئ صفحه دا ده چې د دوی د دوستانی او تعلق نه بس مخ واړو کوم کس چې مسلمانانو ته او مسلمانانو معاشرې ته نقصان رسی سازشونه کوي د مسلمانانو خلاف د اسلام خلاف د خلکو نه ځان ساتي حتی تر دې پورې یأتی الله چې را بولې الله بأمره خپل حکم او فیصله تر دې پورې چې الله به خپل حکم راولي حکم څه دی حکم نه مراد دی حکم القتال د یهودیانو سره الله به حکم راولي کړه تر هغه پورې بس سم وایي ان الله یقینا الله علی کل شیء قدیر بار سی بار قدرت لرونکی دی واقیم الصلاة واتو الزکا درې آداب اوس دلته دي دوه مخکنیو یو فعفو دویم وسفحو درې دا دي دا پنځه کارونه کوئ بس واقیم الصلاة او پابندی کوئ د مانځه واتو الزکات او ورکوئ زکات یو بدنی عبادت دی بل مالی دی دریم دا د ما تقدمو او ارغه څه چې تاسو یې مخکې لګئ لري انفسکم د پاره د فائدې د خپل ځانونو من خیر چې هر څه نیک عمل وي تجدو نو تاسو به عمومی د اجر عند الله د الله په نس باندې کم عمل چې نیک مخکې لګئ د کی اشاره دي ته نیک عملونه کوي بس نیک عمل په خپل دین کلک شه بیا د دوی سازشونه د دوی حسدونه تعالی نقصان نشي درکولای او ته په خپل کلک شه چې استغفر ونه خوې وما تقدموا لانفسكم لانفسكم کدا لام د فائدې د پاره هغه چې مخکې لګی تاسو د خپل فائدې د پاره نو حصول الاجر د پاره چې کوم دی دوا شرطونه دي جمله کې ذکر کړی دی اجر باندې کله درکای اجر باندې درکای او لانفسكم چې ستا په عمل کې نیت دای چې دا د خپل فائدې د پاره کوم چله مالا فائدې راکې کنه د عمل نه دویم دا من خیر دا عمل به خیری ګوره شر عمل به نه دا دو شرطونه په دې باندې به الله رب العالمین تعالی اجر درکړي تجدوه من تجدو اجره تاسو به موږ کوي د دې اجر عند الله اذا الله تعالی په نس باندې ان الله یقینا الله بما تعملون فعملون چې تاسو یې کوي بصیر لیدونکي ذات دې وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى دریم زجر دی اوس يهوديان او دي کنا سوارا او تمر زجر او رټنه د زکه نه سوارا هم پکې ذکر کړی يهود به جدا داوي کول نه سوارا به جدا داوي کول يهود به ویل جنت به صرف يهوديان دي نه سوارا به ویل جنت نه صرف نه سوارا به زي ځان د پاره جنتونه خاص کول الله رب العالمین فرمای دا د ځان لګیا دی وته دلیل راولې کنه تاسو واسه خواہشات او نفسانیو پس یو پار زوګانو پس رواني وقالوا ايذ لن يدخل الجنه اي چرنه به داخليږي جنت تا الا من كان يهودا مگر هغه څو چې ویغه يهودي او نصارا يا نصراني وي دې څه مطلب يهوديان خو دې څه نه وای کنه یا یهودی شه یا نصرانی شه نبی به جنت ته ځین نه یهودی نه چې یهودی شه نصارا و چې نصرانی شه دیو جنت ته دا او چې کوم دی یهودن او نصارا دا او د پاره د تفسیر او د تقسیم دی دغه تفسیر له تفسیر څنګه دی دلته معنا دې شه ده وقالو یهودیان وای یهودیان وای چې لن يدخل الجنه الا من كان يهودا هی چری باندې داخلي کی جنت تم اگر واسو چې يهوديان نو نصارا وي چې لن يدخل الجنه الا من كان نصارا نو داخلي کی جنت تم اگر واسو چې وي نصارا د څه داسې
يهود بخبل ځان یادو نه سوارا بخبل ځان یادو ځان ځل نه د جنت دعوی کول الله پرت کوي تلک امانی یهم دا تشیار زوگانی دیدوی امانی دی تولی کیگی چه اسی در نفسی و خواهیشوی او دلیل پاقی باری منزل نی تشیار زوگانی خیالی سنتی وزغلی نو قل تو توایا ایزما نبی هاتو برهانکم راوڑی مضبوط دلیل استاسو این کنتم صادقین کچر تایتا سرشتونی کرشتینی ای چه آو جنت ستاز پار دی دلیل راوڑکم کوم ځای کې د ټیکټ درکړې شوی دی جنت بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن دلته رد د دوی د امانی د ارزوګان او بیان البرهان کوي الله الله فرمایي جنت ته داخلك زیدا من اسلم وجهه لله وهو محسن چې د الله رب العالمین د پاره خپل مخ او ځان تابع کړي د الله په توحید باندې محسنم دے عملیم پہ اخلاص و دو سنتو برابر دے دا با جنت تیزی جنت خسر پہ دعو بانی سڑے نور داخلی گی چکتش پہ دعو بانی بور داخلی گی بزان تخالی ویج بزق سڑے گی او بل سڑے غلط دے دا نکار مرض دے دسی مو آئے بزقی مو بل خنہ دے بچاکی جدا سی پتے چپا ارچاکی دے دا خسرے گی دا اللہ پہ نیز باندی دیو جنا دا دعوی غټی غټی دانی دی پکا بلا من بلکه اغسو اسلم ما کتاب کړه دی وجهو خپل مخ لله د الله د پاره وجه ذکر کړه مخ مخ نه مراد دی ټول بدن دی ته لیکي ذکر د جز مراد دی کل مخ چې دی دا یو اشرف اندام دی په دې ټول بدن کې دا ډیر عزتمن ځای دی نو زه کدا ذکر کړی دی الله فرمای چا چې خپل مخ نه ټول ځان تابع کړو لله د الله لپاره لله کی اشاره توحید ته یوازې د الله لپاره او یوازې د عبادت کې بل دا بل شرط او هو محسن او دی بخیر استعمل والای محسن هغه کس ته لیکي چې عمل کې د احسان ماده ده او دا عملی دی مطابق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو ځکه حدیث کې د احسان ما درغلی کړ حدیث جبرئیل کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له تاسو کې دا اسلام ستوي نو ایمان ستوي نو احسان ستوي د الله نبی فرمایلی احسان دی ته ان تعبد الله کانک تراه فئن لم تکن تراه فانه یراک احسان دا دی یبقى علی مرتبه ده د الله د سی عبادت کی گویا کته الله ته ګوري دا غوچه ته مرتبه ده کدا د زین کې ناراضی زړه کې نو دا خورا ولا کنه گویا کې الله ما ته ګوري دا یو ادنا مرتبه ده په دقه شان اخلاص باندې به عبادت کې او سنت طریقه باندې به کې دي ته محسنین او محسن انسان فلهو نو د پر اجر د دې عند ربي پنس در رب ده ته الله رب العالمین د اعمال اجر ورکړي ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا هم يحزنون او نو بدوی غم جن کی خوف په پر روانه زمانه کې نه او غم په تیر عمر پسې نه وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب اوس دلته بل سلورم زجر او رټن چ ګور دی يهود نه سوارا د خپل حق دینونو کتابونه انکار کړ زمو مسلمانانو کې څه دی عدل دی دی امت مسلمه کې ګور عدل دی عدل دا دی په مونږ الحمدلله مونږه تورات منو انجیل منو زبور منو مخکنه صحیفه منو پیغمبرانو سره ټول یو شان مینه کو کوم موسی علیه السلام دی کوي عیسی علیه السلام دی کو نور انبیا دی يهود ظالمان چې او به عیسی علیه السلام ته کنزل کوو او نعوذ بالله ولد الزنا به وتعالى سوره ال عمران کې ورش البته به به موږ وایو چې او نو سوارا چې هغه به عیسی علیه السلام دین او تورات نه منل ځان کافر کوي دي طریقه باندې او به دا دوه چې دین او قران دښمنه او قران کله په تیر کې ورځي او کله تهوره چي او کله ورسره سب عزت یې کې دا قصې مې ستا سناو واحد مسلمان دې چې دا کې دا عدل دی او دا الله یې راغله کده د لاس کې تورات راغې بیزتی نه کوي کینجیل دلاس کې ورته بیزتی نه کوي
کوم مسلمان نتا خبر شي چې بېبل چرتا نالی ته ورځولې یو له بیزتی کړي یای د موسی علی السلام توهین کړي کارټونونه ولا نو ذو بالله جوړ کړي فلمونه ولا جوړ کړي خاکی ولا جوړ کړي یا د عیسی علی السلام نه مسلمان کې خدا الله اغیر پرته ده بده زړه کې تعظیم کوي د ټول اسلام خو ته انسانیت او ادب را خودلې دا خلک پاسې په ظاهر کې د تهذیب نوم په پروت دی خو انسانیت هم نشته پیغمبر ادب یو سره نه پیژني او د الله د کتاب ادب نه پیژني موږ دا ډېر د تعلیم سره شوق دی اصلي علم او تعلیم دا قرآن